السلام علیکم قدر مندو سلمان نو پایم قدر مندو دا ویڈیو تاسو وکړه چې دا هغه مخلوق دی چې دی یو سور دی وړاندې چې کم دی د اختر په موقع باندې په دوبۍ کې دی شوګانی وی په هغه شوګانو کې چې کم دی هغه ته نور څوک نه راځي خو دغه مسافرونه دي شوګانو ته راشي صرف خپه پدې یم چې یو خو چې کم دی خپل ټیم خراب کی خپلې روپۍ خرابې کی ټیکټ والی خو بیا چې کم دی په دغه لږ ټیم کې په ځان باندې پوه نه شي او هغه درهمې هغه ریالونه هغه روپۍ چې کم دی چې دیو ډېر انتهایی په سخته باندې ګټي زموږ د مسافرونه ټول خلک یې په سخته باندې ګټي څوک یې چې کم دی په راحته باندې نه ګټي خو زه به دا ویم چې مسافر یې ډېر زیات په سخته ګټي هغه ځکه چې یو خو چې کم دی خپل کور کلی پرېښي خپل واړه بچی یې پرېښي خپل کور یې پرېښي او د دې پیسو د پاره چې کم دی هغه سونه سختې برداشت کوي او الته کې پراته یې په کلونو پنځه کاله درې کاله لس کاله او چې دغلته دغه مخلوق ورشي نو دومره په اسانه ته هغه پیسې والي چې حیران دایما چې دغه تاویږي ګډیږي لکه د مداریانو ورته جال خور کړی او دغه مسافر دوکه کی هغه ریالونه هغه پیسې هغه ورکي د خپلو بچو هغه رزق راوالي او دغه مخلوق لی ورکي افسوس د الله تعالی بندګانو په ایمان چې دومره سخت در باندې خفه کیږم مسافرو تاسو له پکارو چې دا پیسې تاسو راغستې وې که چېرته ډېرې وې در باندې نو د خپلې محلې د جومات امام ته به هم رالېږلی وې یقین وکړه چې ډېره دعا به یې درته کړی وې په دعا کې به یې یاد کړی وې چرته د خپل علاقې غریبانو لبم دا پیسې ورکړای وي مستحق خلک د دنیا دي نو تاسو لبی له هغه مخلوق له چې دا صرف نه صرف د پیسې خلک دی چې دی له تاسو چې کم دی په دغه ټیم کې لاک روپۍ ورکوي وای بچاو بالکل دا خو چې لس منټه بعد ورسره میلاو شي کدی تاسو وپیژندئ سړی بنې دا هم واورئ ګورئ ښه دا داسې مخلوق دی صرف د لږ ټیم دپاره چې کم دی تاسو دغه پیسې ورکوي په ځان پوه نه شي په دعوې سره ویم چې تاسو ټول بچی کم دی دا کم خلک چې دا پیسې ورکړي وروسته به انتهایی هپئ چې ردا مې څه غلطي وکړه څه زیاتی مې وکړو چې دا پیسې مې ورکړي خو په دې لږ ټیم کې چې کم دی بیا په ځان پوه نه شي سوچ ونه کړي او هغه خپلو بچو هغه نوڼۍ راولي او دغې مخلوق لی ورکړي که په ښه طریقه هم دا پیسې استعمالولی نو ثواب خو به هم کېدی نو د دې به هم در سره له الله تعالی حساب کوي چې تا په څه طریقه دا پیسې ورکړې په کم نیت دې ورکړې الله تعالی نیتونو ته ګوري قدرمنډو ډېر انتهایی خفه شوم چې دا ویډیوګانې مې وکتې او د دیو دا درخمې او د دیو دا ډالرې او د دیو دا ریالونه مې وکته دسې سې په چسکه کې چې کم دی د پاکستان په ایرپورټ باندې را کو شو هغه تاسو خو یې پېژنئ که نه عامه شرې که خدای ذلیلې کی تاسو ډېر ښه پېژنئ.